د پاکستان د صوبه خیبر پختونخوا نه وړوکی ملک د کم آبادی کې صرف 90 لاکھ ده او در دنیا د 57 اسلامی ملکونو خلاف ولاړ دی. خو یو اسلامی ملک هم د دې خلاف څه قسم کاروایی نشي کولی او هر یو ملک د دې سره د جنگ کولو نه ځان ساتي. نو زه خبره کوم د اسرائیل اخیر د اسرائیلو سره کم طاقت وسره چې د سعودي عرب په شانته یو غټ ملک هم د دیو سره د جنگ کولو نه ځان ساتي. نو د اسرائیلو طاقت په شان راس سره او د دیو سره اخیر کم طاقت وسره. راځئ چې دا وګورو په دې ویډیو کې. This is an extraordinary change, a monumental change. په دې خبره کې څه شک نشته چې د اسرائیلو په شابه نه امریکا ولاړ ده. په 2006 کې د اسرائیل او لبنان چې کله جنگ وو نو په دغه جنگ په دوران باندې د اسرائیل جاسوسانو تر لاسه د لبنان ماشومان چې کوم د وښتل شو او د دې تصویرات په ټوله دنیا کې وایرل شو. ټول اسلامي ملکونو د مزاحمت وکړو خو د دې باوجود هم ټول دنیا ته د انساني حقوقو درس ورکول ول ملک امریکای اسرائیل ته افسول جهازونه ورکول او نور سپورټ ول هم ورکاو او د دې هیڅ قسم مزاحمت ونه کو. او د دې علاوه په 2016 کې امریکای د اسرائیل سره یو معاهده هم وکړه. د معاهده مقصد دا چې امریکا به اسرائیل له پر روان لسو کالو کې د 38 بلین ډالرو جدید قسم وسله ورکړي او دا وسله به بالکل مفت ورکړي. نو د اسرائیل لولنې طاقت خو امریکا دا کم چې په هر حالات کې د دې سره ولاړ وي او په دې وسنی صورتحال کې کوته سو ګوري چې څومره مسلې راځي نو امریکا دا غو سره شانه بشانه ولاړ وي. نو وسته اسرائیل په طاقت باندې خبرې کوو کم چې د انټرنل طاقت ته د نن یو کال مخکې د انډیا مالدارترین او د ټوله دنیا دویم مالدارترین سړی ګوتم اډانی په دې باندې هندنبرګ کې رپورت جاری کو او دا غیر رپورت جاری کېدو سره د دنیا دویم مالدارترین سړی او د انډیا لاولنې مالدارترین سړی د دنیا د 50 مالدارترین خلکو په لښت کې هم نراتو. د دې نیټ ورک چې 150 بلین ډالر او هغه سیدا 40 بلین ډالر تر ورسېرو. نو دا کم رپورت چې کمی اداري جاری کړو دغه ته ویل کېږي هندنبرګ او دا هندنبرګ اداره د اسرائیلو ده. نو چې اسرائیلو غواړي دغه اداره د هر یو ملک خلاف استعمالول شي او دا غو په کاپنونو باندې ډیر سخت کرایسیس را وستل شي. دغه شانت یو بل اداره ده چې کومه د هندنبرګ هم پلار دی هغه ادارې ته ویل کېږي بلومبرګ. د دې نوم به تاسو اوریدلې وي. د دې چې کوم مالک دی نو هغه د مایکل بلومبرګ. مایکل بلومبرګ چې کوم دی دا یو یهودی دی یعنی دا یو اسرائیل دی او د بلومبرګ ادارې کاردارې چې دا د ملکونو خلاف چې کوم دی رپورت جاری کوي. خو چې کله دی یو رپورت دی یو ملک خلاف جاری کی نو دا غو ملک جی ڈی پی چې کوم دی نو هغه مکمل کریش کیږي. نو دې ودا چې کوم دینو یو بل غټ اسټ دی. دا شند کوم خبرو کو د مایکروسافټ نو دنیا په هر یو ملک او په هر یو پرایویټ او سرکاري ادارې کې مایکروسافټ کوم اپریټینګ سیستم دی یعنی دا کوم کم ونډو دا کم ونډو چې تاسو څنګه په سیستم ګینه دام د مایکروسافټ استعمالږي. دا شند کوم خبرو کو مایکروسافټ ایکسل مایکروسافټ پاورپوینټ دا ډېر یو پاورفل ټول دی دا په هر ادارې کې کوم دی استعمالږي. نو د مایکروسافټ کوم مخکینه سیو دی سټیو بالمر نو دا یو اسرائیل او دا یو يهودي او ردی په مایکروسافټ کې کوم دنو خپل لوی شیر هولډر دی پکې او دغه شانت بل ګټ د مایکروسافټ چې کوم مالک دی. نو دا غو د اسرائیل په مختلف کمپنیونو کې ته انویسټمنت دی اول تر هغه مختلف کمپنی نه دی. نو کو اسرائیل غواړي استیو بال مر غواړي نو د مایکروسافټ کمپنی هر یو مل خلاف استعمالول شي او دا غو غون کار روزګار چې کوم دنو په یو منټ کې ودرول شي. دغه شانت فیسبوک واتس اپ میسنجر انستګرام دا ټول کمپنیونه چې کوم دي د مارک زګربرګ دي او مارک زګربرګ هم یو يهودي دي. کله چې د 500 متر پر هم سوشل میډیا بند شي کله په دې تیر وخت چې کله د سوشل میډیا د 500 متر پر بند شو نو مکمل د سي چې خلکو نه لکه ساوزي نو دا سوشل میډیا دا ټول چې کوم نه دومره پاورفل دي چې دا کله د یو پارټي یا د یو مل خلاف شي په دې باندې چې کوم دي نو ډیر یو لوی اثر کوي. نو سوشل میډیا دا کمپنیونه چې کوم دي نو دا هم د يهودانو دي او دا که په امریکا کې اوسې کې په ارمل کې اوسې کې چې کله يهوديان ورته او متعلق کله څه خبر راځي دا ټول بیا یو کېږي. نو کاغو غواړي نو دا خپل نه هم د یو مل خلاف استعمالول شي. دا څنګه کوم خبر وکړو د ګوګل. نو ګوګل تاسو په دې دنیا ټول نه غټ سرچ انجن دی او د هر یو ملک دارومدار د هر قسم معلوماتو حاصلول لپاره یا د یو عام شهري هم هر قسم دارومدار وي په دې باندې چې څه قسم معلومات حاصلوي. نو دا کمپنی چې کوم نن دا د لری پیج دی او په ګوګل کې وازه نه چې دا ګوګل کمپنی نه د ګوګل سره چې کوم دی نو یوټیوب ټچ دی او په دې کې چې کوم دی نو ګوګل میپ راځي جیمیل راځي پلی سٹور راځي ګوګل ترانسلیټر راځي د دې د خدای بالا کمپنی نه چې دا راځي. نو کو ګوګل غواړي چې دا خپل سرویسز په یو ملک کې بند کی او دا ملک چې کوم دی نو مکمل ارڅبا زې په زې باندې ودرېږي ځکه چې په هر یو کمپنی کې په هر یو اداره کې یا هر یو سره پرسنلی دا سيزونه استعمالي ور دینه بغیر زمونږه کار نه چلیږي. نور دې چې کوم مالک دی لري پیج هغه هم یو يهودي دی
نو چې کړه يهوديان نو هغه بیا ټول یو کیږي. نو دا هم اسرائیل چې کوم دی نو د خپل ځان د پاره استعمالول شي، ځکه د دنیا یو ملک د مخالنه ورزي. دغه شند کوم غر بل یو کاپنی خبرو کو نو اورکل کلاود دا یو داسې کارتي ده چې دا غټ غټ کاپنی لا یعنی څنګه چې ګوګل دی فیسبوک دی نو دوی له دا ټکنالوژي ورکوي، دوی له خپل مدد ورکوي. د دې کاپنی چې کوم مالک دی لری ایلسن نو هغه هم یو يهودي دی، نو چې چرته يهودي نو هغه يهودیان یو کیږي. نو دا هم د دوی یو غټ ټول دی. دغه شند کور دینه بعد من خبرو کو یو پیګس پایور دا یو سافټویر دی او دا زمونږ ټول په موبایل کې څومره موبایل په دې کې دا الریډي انسټال وي خو دا مونږ تخکاري نه. او د دې موبایل د دې سافټویر کار چې کوم دی دا دوی چې دا یو قسم جاسوسي کوي. نو دا زمونږ په موبایل کې انسټال وي خو دې مونږ ته پته نه لګي، ځکه چې انډراید کمپنی د ګوګل او ګوګل چې کوم دی نو دا اسرائیل دی. دا شند کوم خبرو کو دا غو د انټیلیجنس ایجنسی موساد چې کوم دا غو انټیلیجنس ایجنسی دا نو دا دنیا چې کوم ټاپ انټیلیجنس ایجنسی دی نو په هغه کې یو ایجنسی دا. او دا شند کوم خبرو کو نو ګنډ شمیر سیزونه دي، ګنډ شمیر کمپنی نه دي او ګڼ شمېر داسې نور سیزونه دي چې دغه د وجه دا ټوله دنیا باندې د اسرائیلو کنټرول دی او یو ملک هم د دوی خلاف نه ځي، ځکه چې دوی د خپل سرویسز باندې د مختلف کمپنیانې بندې کړي. نو ټوله دنیا چې کوم دی نو هغه دارومدار په ډېر سیزونو باندې دی چې هغه ودرېږي. دغه شان تر دې چې کوم ملک کې کوم شهرین دي یعنی 90 لک خلک دي ټوټل 9 میلیون، خو دا ټول چې کوم دي نو پوجین دي یعنی دوی که ښځه ده که سړی دی په دې وغه ټول کسان چې کوم دي نو دا پوجین دي. څوک مطلب په دې کې دا نشته چې په خپل باندې څوک پوج دي څوک نه دي، ټول چې کوم کسان نه ټول خلک بټرین کوي کله په ملک باندې سخت راځي نو هغه به ودرېږي. دغه شان تر دې چې کوم دي د جدید نه جدید قسم هتھیار وسه دي. او دغه شان چې تما څنګه وخت وي چې امریکا ولی په هر یو صورت حال کې د اسرائیل سره ودرېږي. د غزا چې کوم صورت حال دا اوسنۍ موجوده تاسو ته معلوم دي چې ډېر زیات ظلم روان دي او د انساني حقوقو خلاف ورزي کوي. یعنی واړه واړه ماشومان چې کوم دي نو دا کې شهیدان کیږي، جماعتونه شهیدان کیږي، قرآنونه شهیدان کیږي، ډېر لوی ظلم روان دي. خو امریکا چې نور دنیا ته د انساني حقوقو درس ورکوي هغه په دې باندې خاموشه ده. ولې خاموشه ده؟ په امریکا کې چې کوم دي نو 6 میلیون اسرائیل اوسېږي یعنی یهودیان هلته اوسېږي. او دغه شان چې کوم غټې غټې کمپنیانې دي نو هغه هم د یهودیانو دي. څومره چې سوشل میډیا د غټې کمپنیانې دي نو دا هم د یهودیانو دي. د سوشل میډیا د پلیټفارم او دا کمپنیانې کو چرته په امریکا کې د یو قسم پارټۍ یا د یو پارټۍ خلاف شي نو هلته په دې باندې ډېر لوی اثر کیږي او د امریکې غونډ خلک چې کوم دي نو داغه خلاف کیږي. دغه شان د 6 میلیون چې کوم دي یهودیان دي هغه خلک په ګراوند باندې داغه خلاف شي او سوشل میډیا کمپنیانو داغه خلاف شي نو دا چې کوم دی هغه پارټۍ ته ډېر لوی نقصان ورسوي او داغه په هار کې چې کوم دی نو دا هغه په ناکامۍ کې ډېر لوی کردار ادا کوي. په دغه وجه باندې اوس چې کله په غزه کې د صورت حال روانو اسرائیل ډېر لوی ظلم کوو، د دې باوجود امریکه چې کوم دی نو خپل بیړۍ هم ډالر ولېږلې اسرائیل د مدد لپاره. چې کوم صدر جو بایدن هغه هم د نیتنیاهو خاله رااله د اسرائیل صدر سره ملاقات هم وکړو په دې جنگي حالاتو کې او ورته ویل چې تاسو سره د ار قسم سپورټ لپاره ولاړ یم. نو دا جی د اسرائیلو د طاقت تشاراز دی چې هغه په مختلف ځایونو باندې چې کوم دی نو هولډ حاصل کړی دی او دا هغه د وجه په ټوله دنیا باندې راج کوي او پاور پل ملکونه چې کوم دي نو هغه هم د دې خلاف د جنگ کولو نه ځان ساتي.